أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. سورة العنکبوت یشتم سپارہ آیت 46 پرندی آیت باندې لونی تفصیل شیو نن لونی تفصیل بیا کو بدی باندې انشاءاللہ سورت کې د امتحانات بیان کولو چې مؤمنانو باندې به امتحانات راځي. درې امتحانات دلته ذکر کړي، ابتلاء او امتحان د نفس، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. چا چې مجاهده وکړه، کوشش وکړو، نو فائدې هم دله ده. دویم ابتلا د مور او پلار، د مور او پلار تابعداري کوه، خو که د شرک خبره ته کوي نو بیا مه منه. وإن جاهداک لتشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما. که د شرک خبره ته کوي نو بیا مه منه. درېیمه ابتلا ناکاره مولیانو او پیرانو د طرف نه، چې هغوی به تا ته وایي ولنعمل اتبعوا سبیلنا ولنعمل خطایاکم، زمون تابعداري وکړه، 1000 ګناه زمون په غاړه. نو الله وایي وما هم بحاملین من خطایاهم من شیء انهم لکاذبون. دا دروژن دي، د یو بوج په بل باندې نشي بار کېدی. بیا امتحانات چې راځي نو امور مصلحه ذکر کوي قرآن کریم. امتحانات چې راځي نو قرآن بللې زیاتو منځ و زیات کې. نبی علیہ السلام باندې بچی مصیبت زیات شو نو منځ ته به زور ورکو، منځ به زیات کولو. منځ و زیات کې دارنګه نننی سبق سورۃ عنکبوت آیت 46 کې وایي چې ولا تجادلوا اهل الكتاب، جګړه مه کوئ اهل کتاب سره، الا بالتي مگر په هغه مسله هي احسن، چا بهترینه مسله ده، ښه مسله ده، لا اله الا الله، چې مسله توحید ده. د احسن د ښې مسلې د دې تفصیل پرون شوی. الا الذين ظلموا منهم، الا استثناء منقطع ده په معنا لکن الا الذين ظلموا، لیکن آکسان چې ظالمان دي، منهم د دینو، وقولوا اوایي آمنا بالذي، ایمان راوړل موږ په هغه کتاب باندې، انزل الینا، چې رالېږلی شوی دی موږ ته، وانزل الیکم، او رالېږلی شوی دی تاسو ته، وإلهنا، او حاجت روا زموږ، وإلهكم حاجت روا ستاسو، واحد یو دی، الہ زموږ، حاجت روا زموږ، حاجت روا ستاسو، واحد یو دی. اهل کتاب ته چې زموږ ستاسو الہ خو یو دی. ونحن له مسلمون، امغا دی الله تعالی کې خودون کېو. اوس یو الله دی بل الہ دی.
الله مشرکان منلو چې الله خالق ته مالک ته رازق ته مدبر دار یو شی دی او الله نه ټول خلق یې راکړي الله نه ابو جهل سوالم کوي د مکه مشرکانو ایتنا سوالم کولو الله منلم ابو جهل چې کله جنگ بدر تطلو بیت الله تشریف تراجی سره د ملګرو او الله نه سوال کوي چې الله دا پیغمبر راغله دی زموږ خپل ولای تاس نس کې او موږ جګړه جوړه کې نو دې د خدان دا قران جوړ کړی دی نو کده پرشتیاوی نو موږ باندې د کانو باران نه وره یم باندې عذاب راولي سورہ انفال کې دا ابو جهل دا دعا آیت 32 کې ذکر کړي دانګي یرا الله نه ارسو کېږي تر دې پورې چې شیطانم دا الله نه یریږي شیطان چې کله فرشتي ولیدلې په جنگ بدر کې نو شیطان او فرشتي لیدلې یو بل ته دی خاریدل یو بل ویني نو شیطان وای انی ارا ما لا ترونا انی اخاف الله سورہ انفال کې آیت 43 کې وای شیطان وای ز الله نو یریدم ز الله نه یریدم او سورہ حشر کې اتیشتم پارس آیات کې شیطان وای انی اخاف الله رب العالمین سورہ انفال کې وای انی اخاف الله والله شدید العقاب ز یقینا ز یریګم د الله نه ځکه الله سخت عذاب ورکوي سورہ حشر کې وایي اتیشتم پارس آیات کې شیطان انی اخاف الله رب العالمین ز الله نه یریګم چې رب د مخلوقات لري نو الله نه خو شیطان هم یې کوي الله نه سوالونه شیطانم کوي شیطانم دا الله نه سوال کوي چې کله شیطان څنګه چې ابو جهل الله نه سوال کوي په بیت الله شریف کې نو شیطانم الله نه سوال کړی دی کله چې جنت نه راوخو شیطان نو راوتو کې شیطان الله نه سوال کوي سورہ اعراف کې ناغي بیان سوال سمات کې کوي او په لسم کې قال انذرني الى يوم يبعثون شیطان الله ته وایي ما ته مهلت راکا تر قیامت پورې نو الله ته قال انك من المنذرين الله ته انتظار کوا مرګ به در باندې نه راځي نو شیطان الله نه یریږي او الله نه سوالونه کول اصل کې مشرکانو الہ نه منلو الہ حاجت روا ته وایي چې حاجتونه یو الله سره کې مشرکان وینا چې شرک یې نو ایز بابا ته چې ته زموږ سوال الله ته ورسوا ابو جهل دا عقیده ها اولای شفاعنا عند الله دا نیکان بنیگان شفاعت کوي زموږ پنځ د الله نو الہ نه الله ټول دنیا مني الله کافران مني مشرکان مني ابو جهل منلو الله نه یرا ټول خلق کوي ټول مخلوق د الله نه یریږي د مکه مشرکان ابو جهل اېدا الله نه یریدل الله منلو الله نه سوالونه کول شیطانم د الله نه یریږي الله نه سوالم کوي او اصل خبره د الہ دا الہ کی جګړه کې الہ حاجت روا ته وي مشرکان وایي چې زموږ حاجت رواهان د الله نه بغیر نورم شته مونږ بابا ته نیک بنده ته لاړ شو دا خبر ته مشرکان وایي نو هغه ته وایي چې ته زموږ سوال الله ته ورسوه تا ته راغلی او تعالی ته زموږ سوال ورسوه نو الہ نه مني او الہ الله وایي چې الہ یوازې زیما ما نه بغیر بل الہ نشتا زو الله ما نه بغیر بل الہ نشتا ما نه بغیر بل الله نشتا موسی علیہ السلام ته چې کله الله وحی کوي او پیغمبري وته ور کوي او په خپل سره خبرې کوي موسی علیہ السلام سره
د سورې طه وګورئ 14 سپاره آیت نمبر 14 14 موسی علیہ السلام سره الله پر دین اخوا خبرې کوي بیا موسی علیہ السلام الله ته چې الله ما ته ځانو خیا نه الله ته اعتماد نشي لیدي او زه دې غر ته وګورم کدی غر ته تاو قتل او دې ویلې نو ما معمولی دی شي نو چې غر ته وکتل نو به وشي پیراله به وشو شو بیا موسی علیہ السلام الله ته چې الله ته نشي لیدل دنیا کې نو موسی علیہ السلام سره الله خبرې کوي او ځان وته نه خوله سورۃ طه کې سوال سمات کې وایي انني انا الله مخکې وته دی الله سمات کې وانا اخترتك فاستمع لما يوحى اما ورکړې دې تعالی فاستمع نو وکړه لما يوحى آیت چوي کې دې شي تاسو او بیا ته وایي انني انا الله یقینا الله ما لا اله الا انا فاعبدني لا اله نتبل اله الا انا مغزمو فاعبدني پس عبادت کو ازمو امخ کی دولسم آیات کې وته وی انی انا ربک فخلعن علیک انی انا ربک یقینا ظرف سایما فخلعن علیک نو پنیو باسا افخلا پسو باسا نالیک پنی خپلی پنیو باسا دی جنازو کی اکثر خلق کیڑے او سپلے او چپل او بوٹان نو باسی موسی علیہ السلام تو چې ما ته ودري الله تعالی دې نو ته فخلعن علیک او ما صفنی خپلی دا بیا د بیره چې ته الله ته ودريږي او ته سپلای کېړې او چپل نو باسی بیا په مونږ باندې ودريږي تاکي دومره فرعونیت ته چې تا چپل نو باسی خپې به مې د خاور شي چې جرابې به مې د خاور شي دونه فرعونیت چې ته الله ته ودريږي تاکي ادب نشته و انسانا او ته بوټانو چپل او کېړې نو باسی خپې به مې د خاور دي خاور کې بتا کې دینا ای خاورو کې به کې دی په دې قبر کې به خخای د خاور نه پیدا ہے موسی آدم علیہ السلام هغه ورکه الله وی چې د خاور نه پیدا دی انسان ته د خاور نه پیدا ہے او خاور لبزي نو ته د خاور نه یریږي دا بیا دبا بازی پکینو بوټان نو واسي چپل نو واسي خپې به مې خاور شي او بیا ابل اور جنازه ونه پای باندې عجب دور دی دمدری پادشاہی کللو و پنجو حماس السپاہی شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ بوئی قید محترم شیخ القرآن سے بس آسوڑے پوزا تورا کی ذلواری ما نو یو کسو مقبره بانی بیان کولو نو کوئی نبی علیہ السلام تا حسنین را لحسن حسین خبر تا نو نبی علیہ السلام وتوی چې تاسو لا شي د مور تاسو کوي فاطمی بی بی فاطمه بی رضی اللہ تعالی عنها د نبی علیہ السلام لوروا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ باندې واده وا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام د تر زویو عباس رضی اللہ تعالی عنہ او داغه زامن بیا حسن حسین وی غید نبی علیہ السلام قبر تراغلیو نو نبی علیہ السلام وته قبر ناواز کو چې تاسو ورشئ د مور تاسو کوي بیا بدسا بیا به نوی هغه نو د قبر نه نبی علیہ السلام خبرې وکړي دا خبره چې دا چا ارچا چې کړی دا د قران نه خلاف تا په دې قران دلیل نشته دا د حدیثو نه خلاف تا د قران او سنت نه خلاف تا چې نبی علیہ السلام وته قبر نه आवाज ورکو او تاسو لا شي د مور خبرو کوي خو بدا خو چې د چا څه خوخی شیخ القرآن رحمه الله بوي د دنیا لپاره میزان شته تل اشتري دکاندار نه د 500 روپو سودا اخلي نو هغه به تول نه اخلي هغه په تول باندې اخلي هغه به تول نه اخلي او تا ته د دین خبره یو مسله سړیو کی
یو مولا را پاسی یو قاری را پاسی یو عام کس را پاسی او غزان نه خبرو کی د قران نه خلافی د حدیث نه خلافی شریعت نه تاغه نه دلیل نه غواړي چې په دې باندې تاسو سره څه دلیل دی سورہ رحمان کې الله پاک وایي چې واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان پورا کې تولو پیمانو ولا تخسروا الميزان او کمه مو کوئی په میزان کې پتول کې کمه مو کوا نو ته دنیا غسرینه به توله نه خلی او د دین خبره ته یو سړی کوي نو تا په تلینه په قران او سنت باندې دا دین د پرم اعلی میزان او تلا را لګلی دا سورہ شورا کې 15 سپاره کې آیت نمبر 17 او ولسم کې الله وی الله الذي انزل الكتاب بالحق والميزان الله الذي الله پاک هغه ذات انزل الكتاب چرا لګلې دی قران بالحق پاک سره والميزان اور طول کتاب دی داو اپنی تفسیر والمیزان اور طول کتاب دی نالاوی تجھے کما خبر کے کم عمل کے او تب قرآن اور سنت تلی دا میزان دی سورہ محمد کے دوے میات کے وئی کہ تب اخفل ایمان اخفل عمل با قرآن بانی تلی و سنت بانی والذینو دی محمد فگشتم اسپارا دوے میات والذین آمنو کسان چې مؤمنان دي ایمان وروړي دي وعملوا الصالحات عمل کړي نیک ایمان مستری نیک عمل مستاو بیا دوباره وی امنو او ایمان وروړي بما پا کتاب باندې نزل علی محمد چې لګلې شه په محمد صلی الله علیه وسلم باندې دې قران باندې بتلی دا خپل ایمان باندې تلی او عمل باندې تلی په قران او سنت باندې نو موسی علیہ السلام ته الله وی سورۃ طه وګورئ بیا 12 آیت کې چې کله ورسره خبرې کولې پیغمبري ورکولا نو موسی علیہ السلام ته الله وی انی انا ربک یقینا ذرف سایما فخلان وبسنا لک پنی خلی انک بالوادی المقدس توا یقینا ته پاکند پاک باندې کګاوګا توراتو پاک کندو توراتوی او بیاوتوی سوال سمیت کی اننی ان اللہ یقیناً اللہ ما مخی ہوتوی انی انا ربوکا یقیناً ستا رب ما ستا تربیت کو ما تمہیں پیدا کرے تمہیں لوے کرے ستا تربیت کو ما او بیا سوال سمیت کی ہوئی اننی ان اللہ یقیناً اللہ ما لا الہ نیتے بلا جتراؤ بل مشکل کشاؤ الا انا مگر زیماؤ فابدنی پس عبادت کوا زماؤ فابدنی پس عبادت کوا زماؤ واقمی صلاة لذکری اپاونی کوا دموناؤ دپار دیا دولو زماؤ زو رب مستا او زو الہ مستا اننی انا اللہ یقینا زو اللہ امام زو اللہ امام اننی ان اللہ یقینا زو اللہ امام لا الہ نیسر بل الہ بلا جترو الا انا مگر زیمو زو رب مستو زو اللہ امام زو الہ امام لا الہ الا انا نیسر بل الہ بلا جترو بل مشکل کشاو الا انا مگر زیمان اور سورہ انبیاء کم پینیسم آیات کے اللہ وی وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون وما ارسلنا من قبلك نرى لكلم كما كرستانو من رسول پیغمبر الا نوحي اليه مگر وہی بکلم گادتا انہو شانداری لا الہ نسر بالالہ
بلا جتنا بل مشکل کشاو الا انا مگر زیماو فعبدنی پس عبادت فعبدونی پس عبادت کوئی زماو فعبدونی پس عبادت کوئی زماو اللہ وی ز اللہ ما ز الہ ما مانا بغیر بل الہ نشتاو لا الہ الا انا نیچے بل الہ بلا جتنا بل مشکل کشاو الا انا مگر زیماو مانا بغیر بل الہ نشتاو قرآن کی یوکم او یا زلا 69 زلا الہ لفظ ذکر کئی کلا اس بات کی جانتا کہ اللہ وز الہ ما او کلا وی بل الہ نشتاو یوکم او یا زلا 69 زلا وی لکہ سورہ بقرہ کی آیت 163 کی وی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ یوصل دریس بیت آیت 163 وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ مددگار ستانسو حاجت روا ستانسو حاجت روا یک یو دے لا الہ الا ہو نیچے بل مددگار بل حاجت روا بل مشکل کشاو مگر امدائیو اللہ دے لا الہ الا ہو اور آیت الکرسی جی شروع کی سورہ بقرہ کی آیت 255 255 کی ہوئی اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاک چرے نیچے بل الہ بلا جترا بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ دے اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاک چرے نیچے بل الہ مگر امدائیو اللہ دے بیان سورہ آل عمران کے شپگم آیات کی بیا ہوئی لا الہ الا ہو نیچے بلا جترا بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ دے بیا اتلسم آیات کی سورہ آل عمران کی ہوئی شاہد اللہ انہو لا الہ الا ہو شاہد اللہ بیان کی اللہ انہو شاندارے لا الہ الا ہو نیچے بلا جترا بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ دے دا آیات اخیر کی بیا ہوئی اتلسم آل عمران لا الہ الا ہو نیچے بلا جترا بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ دے لا الہ الا ہو نیچے بل الہ بلا جترا بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ نے کلوئی آل عمران آیت 62 کے وما من الہ الا اللہ وما من الہ اور نیچے بلا جترا بل مشکل کشاو الا اللہ مگر یو اللہ لا وما من الہ الا اللہ اور نیچے بل مشکل کشاو بلا جترا الا اللہ مگر یو اللہ دے اللہ نہ بغیر بل الہ نشتا اللہ ویزو الہ ما زا جترا ما زا مشکل کشائی ما مانا بغیر بل الہ نشتا الہ زیما دارنگی بیا سورہ نساء کے آیت 87 کی ہوئی واتیم کی اللہ لا الہ الا ہو اللہ اللہ پاک چرے لا الہ نیچے بل الہ نیچے بلا جترا نیچے بل مشکل کشاو اللہ مگر امدائیو اللہ دے اللہ لا الہ الا ہو اور سورہ نساء آیت 87 اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاک چرے نیچے بل الہ بل مددگارو اللہ مگر امدائیو اللہ دے اللہ نہ بغیر بل الہ نشتا اللہ نہ بغیر بل حاجت روا نشتا اور مجھ سے یو عیسیان بوئی خدایان دری دی اللہ وینا داسی مو ہے چی خدایان دری دی خدایان دری نی دی خدای یو دے الہ یو دے سورہ نساء آیت 171 یوصل آیام کے وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةً انتهوا خیرا لکم وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةً اموائے چی خدایان دری دی
انتهو منشي خير لكم ورتا سلرو دعوة إنما الله إله واحد يقينا الله إله واحد إله يودي مددگار يكيودي إنما الله إله واحد يقينا إله شري مددگار شري لا يكيودي إله يودي إنما الله إله واحد يقينا الله إله يودي إله بل نشتا إله يودي تانگی سورہ مائدہ کے آیت 73 کی وئی دری آیایم کے الہ چی دے آیو دے حاجت روا یو دے مشکل کشا یو دے او دا عقیدہ دا کفر دا سورہ مائدہ آیت 73 کی وئی لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ دا کی سرا کفر کریا کسانو قالو چوین بدئی ان اللہ بسک اللہ پاکو ثالثو ثلاثو درم ددریو نری عیسیان وی دری خدایان دری آلیہ دی اللہ بی بی مریم او عیسیٰ علیہ السلام وی ان اللہ ثالثو ثلاثو عیسیان وی یقینن اللہ درم ددریو نری اللہ وینا وما من الہ الا الہ واحد او نیستے بل مددگارو بلا جترو مگر ہم دا یو اللہ دے دا سموئی ولا تقولوا ثلاثا مخیوی آسطا سکی ولا تقولوا ثلاثا موئی چی خدایان دریری علیہ درینری سورہ نساء کی ہوئی مخی آت 171 کی ولا تقولوا ثلاثا اموئے چی خدایان دریری ان اللہ عیسیان وی قالو البری ان اللہ ثالث ثلاثہ یقینا اللہ درم دریو ندے وما من الہ الا الہ واحد انیتے بالمددگار بلا جترو بل مشکل کشو مگر امدائیو اللہ دے مگر امدائیو اللہ دے سورۃ الانعام کی نور سمیات کی وئی قل انما هو الہ واحد قل اوہ پیغمبر علیہ السلام انما هو الہ یقیناً دا اللہ حجت روا واحد یکیو دے واننی بریء مما تشرکون اور تاسی جنور آلیہ منی دا خو شرک تے واننی یقیناً چیما بریء بیزار ما مما داغنا تشرکون چی شرک کوئی تاسو اشدار پینا کوئی تاسو دا اللہ سرو دانگی سورہ انعام کے آیت 46 کی ہوئی قل ارأیتم ان اخذ اللہ سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بہ قل ویواتے پیغمبر علیہ السلام ارأیتم اے وینی تاسو این اخذ اللہ واخلی اللہ سماکم طاقت دوری دوستانسو وابصارکم طاقت دلی دوستانسو وختم علی قلوبکم او مہر لگئی ساسو پر رنو باندے لیونی کی تاسو لرو من الہ غیر اللہ سوکتے بلا جترو بغیر دا اللہ نو یاتیکم بی چرونی تاسو دا ٹول شیزنو بھی کی راہی ضمیر پر اعتبار دمازو کرا یا تیکم میں چراتلو کی تاسوتاو رونی تاسوتاو وگنستاسو سترگنستاسو رونستاسو بل الانیتاو سادہ پختو کی مطلب چی بیانے انو تعبیر پا دی الفاظو کی سوکتے دکنو زیمدہ سوکتے دلندو زیمدہ سوکتے دلیونو زیمدہ من الہ غیر اللہ سوکتے بل حاجت رو بغیر دا اللہ نو نیتے بلا جت رو بغیر دا اللہ نو سورۃ الانعام کی یوصل دوی میات کی ہوئی دا اللہ صفات مخی ذکر کی بیا یوصل دوی میات کی ہوئی سورۃ الانعام کی ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو ذالکم اللہ ربکم
دی صفتونو والا ستاسو الله رب ستاسو دی لا الہ الا ہو نیچے بلا جتراو بل مشکل کشاو الا ہو مگر دایو اللہ دی لا الہ الا ہو نیچے بلا جتراو بل مشکل کشا مگر دایو اللہ دی بیان سورہ نام کی اوصل شپگمیات کی لیا ہوئی 106 کی اتبع ما اوحی الیک من ربک لا الہ الا ہو وآرض عن المشرکین اتبع تابعداری کو ما اوحی الیک چوئی کنیسی تاتا من ربک طرفستانو لا الہ الا ہو نیچے بلا جتراو بل مشکل کشاو بل کارسازو الا ہو مگر امدایو اللہ دے لا الہ الا ہو نیچے بلا جتراو بل مشکل کشاو الا ہو مگر امدایو اللہ دے یو اللہ را مدد کاؤ سورۃ الاعراف کے بیا دا پیغمبران بیان کئی نوح علیہ السلام وہی آیت نمبر 59 یو کنش پیتا کی ما لکم من الہ غیرو نوح علیہ السلام وہی لقد ارسلنا نوحا الى قومی وقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو نوح علیہ السلام وہی یا قوم اعبدوا اللہ وقوم ازمات عبادت الاقسام کئی اللہ تا ما لکم من الہ غیرو نیچنتا سن پارو والحجتنا بغیر دا اللہ نو حود علیہ السلام وی آیت 65 سورہ آرہ ویلا دن اخاہم حودا قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو صالح علیہ السلام وی سورہ آراف آیت 73 کے ویلا سمونا اخاہم صالحا قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو وی صالح علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم ازمات عبادت الاقسام کئی اللہ تا ما لکم من الہ غیرو نیچنتا سن پارو بلا جترا بغیر اللہ نو شعیب علیہ السلام وی سورہ آراف آیت 85 وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ اور لگلے مدین خاتا یود شعیب علیہ السلام قال اوے شعیب علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم ازما عبادت الاقسام کئی اللہ تا یرا دوکتے تم کئی دالنا نو تما دوکتے تم کئی دالنا نو منا دوکتے تم کئی دالنا سنو ما لکم من الہ غیرو نیچنتا سن پارو بلا جترا بغیر اللہ نام بل حجترا نیچا ما لکم من الہ غیرو دلتا سورہ عنکبوت کی وئی وَإِلَٰهُنَا إِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ او حجترا زمگا حجترا ستانسو حجترا یکیو دے قرآن کی 69 یوکم او یا زلی وئی یوکم او یا زلی لفظ الہ ذکر کئی وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ واحد حجترا زمگا حجترا ستانسو واحد دنیا دے لا الہ الا ہو نیچے بل مددگار بلا جترا مگرم دایو اللہ دے او بدی الہ باندی بدی باندی بنور تفصیل انشاءاللہ بیان سبالکو واخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین